ته مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابلین زنو لیدونکو السلام علیکم بدیل چې خو اخوالرې درن لیدونکو نن په خبر او نظر کې غواړم د صلح پر پروسې او یا هم د صلح لاره او له سیاسي لاره د افغانستان د جوړجاړي او یا هم د ستونزې د حل لپاره سکه کوم اقدامات شوی او یا چې کیږي پر موثریت بس ولرم. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویل طالبانو سره د خبرو اترو انتخاب ارزوي. امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي چې دغه وزارت په افغانستان کې د سولې د ټینګښت لپاره هڅه کوي او غواړي د طالبانو له مشرانو سره د خبرو اترو له لارې د سولې ټینګښت ته زمینه برابره کړي. د کور دننه هم د امریکایي ځواکونو د ډېرېدو پر ډېرېدو باندې انتقادونه شته او وایي چې ګویا امریکا د بهرنیو او یا هم د خپلو سرتیرو د زیاتېدو پر ځای باید افغانستان ستونزې ته سیاسي حل لاره پیدا کړي او وی لټوي. خو د امریکا په سیاست کې هم د افغانستان د صلح او یا هم د په ځانګړې توګه د طالب په اړه ضد او نقیض څرګندونې دي. د ملي دفاع وزارت یې څو وخته وړاندې ویلي چې طالب هیڅکله هم سیاسي پروسې ته دننه کېدای نه شي. خود بهرنیو چارو وزارت یې بیا له سیاسي اړخه د افغانستان کشالې حل غواړي. په ټوله کې نن پر همدې مسایلو بحث لرم چې رښتیا هم داسې کومه سیاسي اراده د افغانستان د کشالې د حل لپاره سکه له ښکېلو لورو په ځانګړې توګه له امریکې سره شته او که نه. له ما سره د لا بحث لپاره سکه میلمه ده د ملي صوبه ټولنې رئیس ښاغلی ضیاءالحق امرخیل. پدیر چې تاسو مه ملتیا وکړي امرخه صاحب سړي مشي خراغ لاس لومړی غواړم د کوردن نه هغه سیاسي ارادي څرک کچیر ته لیدل کیږي تاسو په نظر د صلح پاړه آیا شته تاسو نظر ولرم؟ ډیر زیاته مننه کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. زه خپل سلامونه تاسو همدارنګه د کابل نیوز د تلویزیون د لارې د افغانستان نجیب او شریف ولسته وړاندې کوم. مننه کوم چې په دې بحث کې ګډون کوو. بدبختانه افغانان اوس ټول په دې باندې پوه دي چې په افغانانو باندې دا جنگ تحمیل شوی ده. دا جنگ پردی جنگ ده. دا د پردیو د ګټو لپاره په افغانستان کې جنگ جریان لري. افغانان یوازې قرباني دي. په داسې ډول قرباني دي لکه څنګه چې د سوخ موادو څخه استفاده کیږي. عموما موږ تاسو د سوخ مواد که زغال وي او که همدارنګه لرګي وي په بخاري کې دې لپاره استفاده کوو چې کوټه پرې ګرمه کړو. موږ افغانانو نه هم بدبختانه دغسې استفاده کی. دوهم دار چې په دې شپاړه سولس کلو کې دا ثابته شو چې بهرنیانو د صلح لپاره اراده نه لرله. ځکه که چیرې په افغانستان کې صلح راسي د دوی لپاره نوره بانه د پاتې کېدو ته نه پاتې کیږي. یوازینۍ بانه چې اوس موجوده ده چې په افغانستان کې جنگ ده، په افغانستان کې ناامني ده، د افغانستان د تورستانو مرکز جوړ نه سي، د افغانستان نه موږ ته تهدید متوجه ده، نو بینن په همدغه خاطر باندې د بهرني قواو موجودیت عملا دلته شته او تر څو چې قواوې په افغانستان کې په بدبختانه جنگ جریان لري. دوهم دا چې موږ بدبختانه په دې شپاړس اولس کلونو کې داسې مشران پیدا نه کړ چې واقعا د ولس له منځه راټوکېدلي، د ولس د ګټو لپاره کار وکړي، مبارزه وکړي، د هغوی حقوق په نظر کې ونیسي. یا ربن استخباراتي کړیو حاکم کړي دي، یا همدارنګه ځینې غربي رسنیو هغوی ته کمپین کړی ده، عجیب و غریب القاب ورکړی دي. اما کله چې موقف ته رسیدلی دوی هم داسې وعدې کړي دي چې د موږ هغه احساساتو څخه سپیشلي احساساتو څخه سوی استفاده کړې ده افغانانو. اما کله چې موقف ته ورسیږي بیا بهرنیو ته کار کوي. کله چې موقف ته ورسیږي بیا د هغوی ګټو ته خوندي کولو لپاره هلې ځلې کوي. او کله چې موقف ته ورسیږي افغانان ته هیریږي او د افغانانو په درد باندې دوی نه دردمن کیږي، ځکه چې نوی دوی کورنۍ دلته اوسیږي، نه فامیلونه اوسیږي، نه اولاد د جنگ قرباني ده، نه د کورنۍ غړی د جنگ قرباني ده، او نه همدارنګه دوی ګټې هر څه محفوظ دي. تاسو وګورئ عملا کومې ورځې نه چې جنگ شدت پیدا کړی ده په افغانستان کې بیکاري اوج ته رسېدلې ده. د کومې ورځې نه چې جنگ شدت پیدا کړی ده بدګماني د قومونو ترمنځ بې اتفاقي اوج ته رسېدلې. کومې ورځې نه چې جنگ شدت پیدا کړی ده فساد هم ورځ په ورځ په افغانستان کې زیاتېږي. د قانون حاکمیت نشته ده. ډیموکراسي یوازې په نامه باندې ده. عدالت یوازې په غریبو بیچاره باندې تطبیق کیږي او هغه زورواکي او چارواکي چې موقف لري یا مثلا پیسې لري یا زور لري یا سفارش لري هغوی عدلي ارګانونو څخه محفوظ دي او مسنون دي. نو دا هغه ناخوالې بدبختي دي چې افغانان ترې ځورېږي او افغانان ترې کړېږي او عملا افغانان قرباني دي.
بس دی دی چې افغانان ولی اوس باور لري چې سوله د بهرنیانو په لاس کې موږ دې نتیجې ته مطلق رسیدلی یاستو چې سوله د بهرنیانو په لاس کې ده. کله چې امریکا وغواړي په افغانستان کې سوله راتلی سي، کله چې پاکستان وغواړي په افغانستان کې سوله راتلی سي، کله چې نور همسایه ملکونه واقعا د افغانستان حکومت سره مرسته په دې برخه کې وکړي په افغانستان کې سوله راتلی سي. ځکه چې دا جنگ د موږ نه ده. زه کله کله دې دوستان خبرې کوي د طالبانو په حق لبانې وایي چې دوی امکانات بل چانه نه اخلي، دا ناشونې ده، ناممکن ده. دوه ګارد څوک نسي ساتلی د خپل کور مخ کې، یو اضافه هغه ته څوک همکاري نسي کولی چې تی ولنټیر رضاکارانه شکل باندې پیدا کړي. جنگ د غټ مصارفو ته اړتیا لري، نو بینا طالب هم یو بادار لري، د افغانستان حکومت هم بادار لري، او کله چې دغه باداران توافق سره ونه کړي نو په افغانستان کې صلح نسي راتلی. درېیم دا ده چې یو مشخصه کړۍ بدبختانه په افغانستان کې عملا د دې کار کوي. دغه کړۍ هم په حکومت کې شته ده، دغه هم په سیاسیونو کې شته ده، دا هم په نامه د جامع مدني عملا دلته کار کوي، حتی ځینې رسنۍ په دې برخه کې کار کوي چې دوی د صلح طرفدار نه دي. دوی ځکه د صلح طرفدار نه دي که چیرې نن په افغانستان کې صلح راسي، هغه چارواکي چې په موقف دي، د قوم له نامه راغلي، د منطقې له نامه راغلي، د ایډیالوجي له غنه راغلي دي، د پردي استخباراتو لیږلي دي، هغوی په موقف کې نه پاتې کیږي. ځکه د ولس له منځه به یو رهبر راټوکیږي او موقف ته به رسیږي که چیرې صلح راسي. دوهم دا ده چې عملا په جنگ کې د ډېرو څیرو ګټه ده، قراردادونه دي. لکه څنګه چې د بهرنیانو ګټې دلته په جنگ کې نغښتې دي، د کور دننه هم د ځینو افرادو جنگ دلته، نو بیا دوی په یوه نقطه کې سره کولی شي چې د وصل نقطه لري سره، دوی دلته د کور دننه ورته کار کوي، هغوی بهر ګوري. څومره چې جنگ ته لمن وهل کېږي هغومره د صلح په مورد باندې کار نه کېږي. زه یو پوښتنه کوم د افغانستان حکومت څخه چې په دریو کلو کې څو ځلې هیئت لیږلی طالبانو سره خبرې کړي، تاسو آخري اعلامیه د طالبانو ولیدله چې ملا هیبت الله ورکړې وه، په هغې کې واضح یادوري کړې وه چې د قطر دفتر ته به واک زیاتېږي. معنا دا ده چې دوی هماغه یو دفتر یا همدارنګه قطر طالبان د دوی څخه نمایندګي کوي. نو اوسه پورې څو هیئت ته دوی سره خبرې کړي دي، په دې هیئت کې څوک تللي دي؟ دریم یو څه چې موږ ضروري په دې برخه کې افغانان پرې خفه کېږي، هغه دا ده چې دوی د صلح خبرې ته داسې چیرې وړاندې کوي چې هغوی په صلح باور نه لري. کله چې موږ وایو چې د جرګو کوري او د مرکو کوري او افغانان دغسې خپل تاریخ لري او همدارنګه خپلې ستونزې په خپله باندې حل کړي دي، نو ته خو یو سالم جرګمار ولېږه، ته خو یو سالم مرکچي ولېږه. حتی په مرکچانې کې دوی هم باید هغه ویش وکړي. یو ډله وایي زما مرکچي د لاړ سي، هغه داسې مرکچي انتخابوي چې هغه هلته دعوې لپاره ځي، جنګ لپاره ځي، د خیر پیغام نه وړي، کوشش کوي چې دا خبرې هلته ناکامه شي. ځکه ما مخکې مې یادوري وکړه که په افغانستان کې د صلح خبرې وسي، دغه حکمرانان دغه چیرې چې حاکمې دي، دا نور حاکمې نه دي، دا نور د ولس څخه رایې نه سي ترلاسه کولی، دا د ولس څخه نمایندګي نه سي کولی. نو بیران دا ډېره غټه ستونزه ده. او هم همدارنګه جبران صاحب چې موږ خفه کوي، هغه د طالبانو بحث ده. طالب ته څنګه وایي چې زه جهاد کوم او ته داسې یو سپېڅلی ځوان په شهادت باندې راسئ چې هغه د پوهنتون نه کور ته تللی وي؟ څنګه د جهاد بحث کوي چې په شفاخانه کې ډاکټر راوژني؟ څنګه د جهاد بحث کوي چې په عمومي سرک باندې ته انفجار کوي چې په هغې کې ماشوم و ښځه؟ یعنی بینان دواړو خواوو کې جدي مشکل شته ده. همدارنګه د بهرنیانو وړاندې بمباري، د هغې تر څنګه د حکومت خاموشي د بهرنیانو په بمباري باندې، حتی که په پولیس بمباري هم وسوه. موږ تاسو د دریو کلو کې د دې شاهد یاست چې ولس مشر یا د هغه له دفتر نه، یا د شورا امنیت د مشاورت د دفتر نه، یا د ریاست اجرایه نه، یا د وزارت خارجه نه، یوه کرخه جبران صاحب تر اوسه پورې یادوري نه ده سوې چې دا یې غندلی وي یا محکوم کړي وي، یا همدارنګه بحث یې په دې باندې کړي وي چې دغې نه باید څېړنې وسي، تحقیق وسي، تر څو دوباره بهرنیان دغسې خطاوې تکرار نه کړي. لوی بحث یې دا ده چې ګویا دغه پیښه په تېروتنې ترسره شوې ده. نه تنها تېروتنې، بلکې دوی ورته دلایل پیدا کوي، توجیه کوي. حکومت ما د امنیتي ارګانونو سخنګویان ولیدل چې کله په هلمند کې په پولیسو باندې امریکایانو بمبار وکړ، او په هغې کې د موږ تاسو 25 ځوانان را شهیدان کړي وو، او همدارنګه په شینوارو کې په هسکه مینه کې په فاتحې باندې بمبار وکړ، عام وګړي را شهیدان کړي وو. نو امنیتي ارګانونو سخنګویان دې ته لګیا وو چې څنګه توجیه کړي، څنګه دلایل ورته پیدا کړي، او څنګه په دې باندې خاورې واړي، او څنګه په دې ورځ باندې داسې حکومت یو نمایشي فیسبوکي او ټویټر کې کار وکړي چې د افغانانو ذهن بلې خواته واړي. ما لیدل عملا، مثلا د زه به یو بیلګه وړاندې کوم.
منګ د هغو جنونو ته درناوی لرو او زور باندې ویاړم په هیڅ یو افغان چې کوم امریکای ته لاړ غدي روبات په جوړولو کې الته میډال تر لاسه ک منګ هم ور باندې لیکنی وکړی دا اما تر یو حد پورې دا اوشت د خبره په کابل کې چې نور موضوعات ور باندې پټ کی سید د افغانانو سپیشل احساساتو څخه باید سوء استفاده ونسی افغانانو ته داسې دروغی امیدواری ورنه کول چې سبا هغه حکومت نشي پوره کوله موږ تاسو ګورو چې عملاً حکومت په دې برخه کې کار کوي چې افغانان غولوي افغانان ته تل هم همداسې شي مرکز سره بخنه غواړم مثلا کله چې په چین کې هغه د بمونو مور وکړول شو کنه نو دقیقا بیا په کابل کې دغه ډول یو پیښه وشوه چې اسحان باید دلته بل خواته وو بهشکه په دې مسایل به هم بیا تاسو نظر ولرم کې اجازه مو سی وړي کله رو د بو او بیا برابر وګرځو میر سردار زدران صاحب موږ سره په لیکه کې زدران صاحب سړی مشه میره باندې تاسو ته سلام وعلیکم السلام انځه په دولت کې درڅ کړی سلفن غواړي ټول باندې والے چې حکمتیار یا طالب ده حکمتیار قدرت غواړي تر څو چې حکمتیار قدرت کې نیوی راغله حکمتیار خدا حکمتیار ثابت کړ چې بدون د قاعده شرطه دې شرط نو وایي زه په دولت کې مخ هم نه اخلم حکمتیار سره ته حاضر شي د طالبانو په اکلا په یو هفته کې مخکې کړې ویلو هی وته او طالبان وزیر خارجہ الته و چې تکل نورم جنگ ته آمادگی ونیسي چې مسعود لار یې هم دغه خبره وکړه چې تکل نورم جنگ ته آمادگی ونیسي په دولت کې ځنه داسې کړه شته چې صلح نه غواړي او خارجیان هم صلح نه غواړي که صلح یې غوښتای دی فوجان او ډیرول ته څه ولې فوجان را ډیروي دا فوجان چې دوی راځي ته وی دا مصارف دی د افغانستان په فوجانو باندې وکړي افغانستان فوجان دې اکمال کړي عمل کې شغال دی شغال څه ته وایي دی شغال تعریف شی دی زوم په پاسپورت کې د دوی یو پیاده راځي یو پولیس راځي یو عسکر راځي یو اشپز راځي هغې نه څوک خبر نه وي نه پاسپورټ وي نه تلاشي وي نو اشغال تعریف شی دی مرخیل صاحب نه مې پوښتنه دا ده چې د اشغال تعریف شی دی دوی ملک زمونږ ته اجازه دوی ورکوي چې داسې جنګ وکړي او داسې جنګ وکړي دا کار وکړي هوا کار وکړي مونږ اجازه ورکړه چې نور به امریکایان په جنګ کې برخه اخلي ته ولې اجازه ورکوي زما سره مشاوره وکړه زما د حکومت سره مشاوره وکړه زما د حکومت نه اجازه واخله دې ته اجازه ورکړه خو د ملک اشغال دی د ملک اشغال شوی دی مونږ آزاد نه یو خپلواک نه یو غلامان یو باید مونږ دې غلامۍ نه اول ځان راوباسو د دې غلامۍ د کړۍ نه ځان خلاصو کته ډېره زیاته مننه کوم زدران صاحب مونږ به همدا جنګ به دغه شي ته واړوي مننه کوم زدران صاحب تاسو نظر مو واخیسته پوښتنه ته به هم ان شاء الله مرخیل صاحب ځواب ورکړي خدا پوښتنه هم مطرح کیدی شي چې دغه اشغال ته چا زمينه برابره کړې ده زمونږ د دوه دورو ولسمشر په وار وار طالب ته د ورور غږ وکړه زمونږ د نن ورځې ولسمشر هم په وار وار طالب ته د ورور غږ وکړه خو طالب هیڅکله هم دغه غږ طلبای کو نه ویلي نو دغه اشغال ته که اشغال وي نو چا زمينه برابره کړې ده امرخیل صاحب هم دغه پوښتنې ته ځواب ورکړي فقط زما تخنیکي همکاران د یوې لنډې وقفې اشاره کوي بیا راګرځو ستاسو ملتیا غواړم